بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته په دې هله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره وسید درنو لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لار خونې خبرونه ل شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو د نننې خبرونې موضوع مو بیا هم په ګناهونو خبرې کوو هغه کوم ګناهونه دي چې په قران کې په سخت زور نه شوی ده گناهونه خو ډیر دي نن هغه سخت گناهونه چې په سختۍ سره موږ منع شوي او په قرآن کریم کې ذکر راغلی نن هغه گناهونه تاسو ته درپیژنو د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمند میلمه دی محترم مفتي عبدالحد خاکسار صاحب راسره دی کور د ودان وي چې له ځانه سره یې لرو تاسې درانه لیدونکي هم همدا شیبه کولی شئ د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د پوښتنو ځوابونه مو ترلاسه کړئ مفتي صاحب ښه راغلاست ډېر مو شهر کړی عزتمند سي آباد سي جناب سي رسي محترم الله مو عزتمند لاره مفتي صاحب راځو نن یو ځل بیا درنو لیدونکو ته ګناهونه ورپیژنو که د چا ورته فکر نه وي چې فکر یې شي او هغه کوم خطرناک او سخت ګناهونه دي چې قرآن کریم کې ذکر شوی او په سختۍ مسلمه امت متوجه کړی الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا خصوصا على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب قدر من سيرت سے بولن تاسو تو بیاگران لدنكو لدنكو تدسر لكمي السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ جناب سیرت سے محترم قرآن عظیم الشان کی پڑھی روزائینو کی پا گناہونو باندے بحث راغلے او دا گناہونو نا دا زان ساتن امر اللہ رب جلال کرے بلے واضح وقت کی پا دی سر آمر کی چی تاسو تقواو کی بعضی وقت کی وہ چی تاسو فواحش تنزدے کی گئی ماں بعضی وقت کې په دې باندې امر کوي تاسو د محبوب اطاعت وکړئ بلې بعضی وخت کې وایي مخالفت مه کوئ دا ټول تقریبا الفاظ مترادف معنا یې واحد دي تقریبا ټولو کې معنا ده تقوا وکړئ نو څه معنا نافرماني مه کوئ نافرماني حرامه فاحش کارونو ته نږدې کېږئ مه معنا ده چې نیک کارونو ته نږدې شئ بلې د پیغمبر تابعداري وکړئ کې معنا ده مخالفت مه کوئ مخالفت حرام ده د سوره اعراف په دې آیت مبارک کې الله تعالی د پنځو خبرو د حرمت ذکر کوي بله په یو آیت کې جمع دي او پرله پسې جمع دي علما کرام لیکي د دې یو ځای بیانول مقصد دا دی چې دا ټول ګناهونه په مرتبه کې سره یو دي بله دا ده چې څنګه د دې یوې ګناه نه ځان ساتل پکار دي داسې د دې بلې نه دي بل معنا دا ده چې الله تعالی دغه پنځه واړه ګناهونه دا چې پیدا کړي دي او دې کې بیان کړي دي وایي معنا دا ده که دا یو دې وکړه دا بل ورپسې په خپله راځي که دا بله دې وکړه بل ورپسې په خپله راځي دا داسې سره خپله کې لازم او ملزوم دي بلې نو معنا دا چې داسې به نه وایي چې دا یو پرېږدم نور کوم نه د پنځو ګناهونو کې د یوې ګناه د کولو اراده مه کوه د دې ټولو ګناهونو د پرېښودو اراده وکړه قصد وکړه نو الله تعالی به درته اجر درکړي الله رب ذوالجلال وایي قل انما حرم ربي الفواحش قل اوه محبوبه قل کې امر دی بله هر کله چې امر په یو څیز کې الله رب ذوالجلال کوي دا ډېر عظیم شانه خبره ای او دا ډېر ضروري خبره ای چې وایې ورې بله په معنا د قل سره راځي قل محبوب ته الله تعالی وي ته دې خلکو ته ووایه نو دې کې دوه خبرې شو یو امر د الله شو رسول الله مبارک ته بل امر د رسول الله مبارک شو خپل امت نو دوه ذاته په دې باندې راغلل چې دا یې د حرمت بیان وکړه ویل تاسو به د دې نه ځان ساتئ نو اول ورته وایي انما علما لیکي دا انما دلته ولې راغلی دی وایي دا انما حصر د دې دپاره راغلی دی چې دغه سیزونه دا کوم چې په دې آیت کې بیان دي گناهونه خو ډیر دي خو دغه گناهونه چې په دې آیت کې پنځه واړه بیان دي دا د آدم علیه الصلاة والسلام نه واخله تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې په ټولو شریعتونو کې دا حرام لکه څنګه چې انما حرم علیکم المیتة والدم
ولحم الخنزير د دې آیت باره کې علما کرام چې دا هغه محرمات دي چې د آدم علیه الصلاه والسلام تر دې دمه پورې په هر شریعت کې دا حرام. بله هلته یهود دروغ وایي چې په مونږ باندې خنزیر حلال او مونږ خنزیر خوړلی شو مشکل نه لري. حرام و حرام دي. بله الله جل جلاله داسې ویلي دلته هم انما راغلی دی نو دا هغه اعمال دي چې د دې د نه کولو امر په هر امتي باندې شوی دی. دا تشریح ځکه کوم جناب سیرت صاحب محترم چې بعضې ګناهونه داسې وي چې هغه خلک داسې سپک وګڼي، عادي وګڼي، عادي خیر دی مشکل نه لري، خیر دی مشکل، ځواني ده، ځواني ده اوس او بیا لا بعضې بعضو ته چې ووایې داسې وایي موږ لا ځوانان یو نکاح تا دې الله وبخښي، ته ځان په الله باندې وبخښه، خصوصا دا نوجوانه بعضې بعضې طبقه. بلې بعضې بعضې چې دي ټول نه، الحمدلله دینداره لرو، بلې تقواداره خلک لرو. دا دنیا چې پرې آباده ده په تقسې خلکو باندې آباده ده، ځکه په ځواني کې چې یو سړی نیک عمل وي نو ډېر ښایسته ښکاري، په سنت طریقې ګیره برابر وي، په سنت طریقې جامه برابر وي، په سنت طریقې ګرځېدل برابر وي، دا ډېره مزه کوي. بلې ځکه شاعر وایي که نه در جوانی توبه کردن شي وایي پیغمبري، وقت پیری ګرګ ظالم میشه بد پرهیزګار. کله چې سپین ږیری شو بیا دی وایي چې خدایا پاکه نه کومه ګناه، نو بیا خو غني خان هم وایي چې هغه خله بد و بد وینې ناکامه چې ته ښه کړه، چې لسو ته بیا پرسو وایي د هغه نه بعد بیا راځي چې بس خدایا پاک ګناه نه کړو، دا به ته کولی نه شو. اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. جانزی بس ستړی مه شي، مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. جلسه جوړه خیر خیرات قراری ده. وعلیکم السلام، مهرباني. ما د مفتي صاحب هم دغه پوښتنه دغه د لړم دم اجازه یې راته راکړې وه، دغه څنګه چل به شوی ده؟ هو نو په ټلویزیون کې د لړم دم اجازه اخلي نه کېږي؟ خو به دا به ته پوښتنه وکړو که نه خپرونه ګوره، مفتي صاحب نو به پوښتنه وکړو. از موضوع ته مفتي صاحب، نو جناب سیرت صاحب محترم دا ډېره مزیدار ښکاري. ځوانه طبقه چې په شریعت باندې برابر وي ډېر ښه ښکاري. الله زموږ استاسو دا ځوانان ټول دیندار کړي. آمین. یو انسان ګناه کوي، ګناه ته چې ګناه وایي بیا هم الله تعالی بخون کې دی. بلې هغې کې الله تعالی غفور رحیم دی. خو چې دا ګناه کوي او بیا وایي چې نه مشکل نه لري دغسې خلکو ته، د دې آیت باره کې بعضې بعضې روشن فکران چې ځان ته وایي، ما د یو سړي کتاب مطالعه کړ، په هغې کې وایي پوښتنه ترېنه شوې ده چې دا موسیقي حرامه ده که حلاله؟ هغه ورته ویلي چې دا حلاله ده، مشکل نه لري. وایي ولې؟ وایي په دې آیت کې الله تعالی دا پنځه شیان حرام کړي دي، د دې نه غیر نور هر څه حلال دي، هر څه حلال دي. اوس دا دونه قم عقل دی چې په دې آیت کې الله تعالی چیرته ویلي دي چې تاسو د نیاز د مور سره نکاح مه کوئ، بیا به هغه ته هم حلال وایي. بلې دې کې الله جل جلاله چیرته دا ویلي دي په دې قرآن عظیم شان کې چې تاسو غلا مه کوئ، هغه به هم بیا حلال کړي. دې کې الله جل جلاله چیرته دا ویلي چې تاسو به د غریب مسلمان مرسته کوئ، بیا دا هم وایي چې دا هم ناروا دی. بلې دې کې الله چیرته ویلي چې ما په تاسو باندې موز پرس کړی، غیتم ناروا. دلته الله چیرته ویلي دي چې د اسلام دین دا د امن دین دی، بیا به دام وایي دا نا امن دین دی. دا چې بعضې خلک عجیب خبرې کوي، د هغې عجیب خبرو چې انسان واوري او دا بعضې بعضې چې بیا په دین پوه نه وي، هغې چې کله دا پوسټ ګوري یا دا کتاب یې ګوري لاندې ورته ویلي کې واه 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 ولې لکه څه چلو شو. بیا وایي دغه دی حقاني عالم، دغه دی حقاني عالم، خصوصا بیا دا بعضې بعضې نوجوان طبقه، ټول نه یادوم، بعضې بعضې نوجوانه طبقه په سر کې بیا هغه دغه مور کړی شور دا کمان ورته وي که چېرته دا د ښځو سره مزه کوي، ښځو عادت دي، سړو عادت ده، سړی به زیږي، سړی به زیږي، سړي کې الله تعالی زیږتوب خوښ کړی دی، ځکه یې په مخ ورته دا ږیره داسې را زرغون کړې، دا ږیره چې په مخ باندې وي مخکې ګونجوالی نه پیدا کېږي. بلې د زنانو په مخ باندې ږیره نشته، هغې مخکې ګونجوالی زر راځي، ځکه 1268 قسمه کریمونه استعمالوي، نو دا مخ اوس هغې. او دغه بل هلکان چې دا ږیره وهي دوی هم استعمالوي، خو دوی به تقریبا د هغې په نیمه باندې وي. 1300 به نه وایو،
تقریبا چې 5200 به یاد کو کنه دا 500 سالوی غو یاد کو داس چې دا غي سره یو شان را نشي خبره سره چې په سیرت سره زنانو چې په مخ ګیره راشي اوس نیکلی وای دا خدای را خېجوله تاسو به کتلی زنانه بعضی بعضی دا وای دا خدای را خېجوله بډی غسی نه بله دا خدای را خېجوله نه درو کو دا بابا نه د دې ګیره غټای کتورته چې و مو نه دا چکه وای نه دا خدای را خېجوله وخت کلک په نختې د خاون سره نه کالو خا اوس الکان په مخ چې ګیره دا غی کلی خبره سرچپه ده حالن کې مسأله دا د سیرت سره محترم چې د کومې ښځې په مخ باندې ګیره راغله د دې کلول ورته مستحب دی ګوره او که چیرته نه کلی خاون ته نه خفه شو الله جل جلاله به د دقې ښځې نه دا پوښتنه کوي بله بعضې ښځې داسې شته د هغې ګیرې وي ځکه بعضې زنانو کې دا هورمون د نارینه چې زیات شي هغې په مخ باندې بیا ګیره پیدا کیږي یا دا کوم دا میاشتنی مرض د دې ګډوډ شي نو هغه هورمون د نارینه په ده باندې قوي کیږي نو بیا هغه را پیدا شي شریعت وایي چې دا به لرې کی پرېږدې بیا نه هغې وایي چې نه ولاکه لرې کړو حالانکه دا پرېښودل ورته ګناه ده جناب سیرت صاحب محترم قرآن کې الله تعالی په دې آیت کې 15 خبرې یادوي اولا السلام علیکم ورحمة الله زموږه غاورې اورم السلام علیکم سیرت وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ اوس یعنی پیسې نشته اوس پیسې نشته او لا سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته ښه راځو مفتي صاحب موضوع ته اولې ګناه ته اوله ګناه الله تعالی دی قل انما حرمه ورته ووایه چې یقینا حرام کړی شوي دي حرام کړي ربي رب زما سو تاکیدات بله یعنی دا زنه حرام قل امر د رب دی انما پکې بیا تاکید راغی بله بیا چې کوم دی ربي پکې تفصیل راغی د دې خبرې وضاحت وشو چې دا رب کړي ګوره او دا ربي ځکه په حرام کې راوړو چې تربیت کوي کنه بله دا ټول کارونه نقصانی دي اگر چې په ظاهره باندې وړ وړ ښکاري خو باطن کې دا نقصانی دي اچې وي ګوړه کې زهر هغه دقه ګناهونه دي ورته ووایه چې رب زما حرام کړي الفواحش فاحش کارونه چې څومره دي فاحش کارونه حرام کړي په دې فاحش کارونو کې زنا راغله په دې فاحش کارونو کې الکانو سره بد عملی راغله په دې فاحش کارونو کې بد اعمالو سره شوق راغې په دې فاحش کارونو کې ډمتوب اورېدل راغله په دې فاحش کارونو کې سرنا او رباب او یو شی او بل شی د دې اورېدل راغلل په دې فاحش کارونو کې دا چې په مجلسونو کې لګیایي او یو بل ته ټکې بندي کوي او د یو بل بې عزتیانې پکې کوي او مجلس وي او په واده کې جوړ کړی بعضې خلک وایي دا زمونږ کلتور دی دا زمونږ کلتور نه دا زمونږ قصور دی چېرته مونږ خواري کړی وای دې غم ته به ناست نه وو خواري مو نه ده کړې همیشه د بل چا پسې روان یو کلتور کلتور وایه چې شریعت کې یو څیز ناروایي په کلتور باندې بیا څه کوي بیا به وایه چې دا ناروا دی صحیح ده که یو چا یو کلتور پاتې شوی بیا خو مونږ ته د ټول نه مخکې محترم اسلام دی نو انما حرم ربي الفواحش فاحش کارونه زما رب حرام کړي دي او بل ځای کې الله تعالی وایي اے ولا تقرب الفواحش تاسو فاحش کارون ته نږدې کیږئ مه کول خو لري خبره ده ما یو کس سره بحث کوو دا آیت مې ورته وویلې ما ته ویدې کې خو سرنا نه دی یاد دې کې خو ډول نه دی یاد دې کې خو فلان نه دی یاد دې کې خدا نه دی یاد نه صحیح ده چې دې کې نه دی یاد دغه سیزونه چې ته وایې دا یاد کوم ځای کې دي نو چې دا روا دي ځکه مثبت د یو خبرې چې ته جوړېږي دلایل به وړاندې کوي او ښایه کوم ځای کې قرآن ویلي چې دا روا دي زه خو یم فاحش دی ځکه فاحش تعریف مونږ کوچي شي باندې کوو پښتو کې مونږ ورته سوره شو جنکۍ ګډېدل دا په دې کې شته ژړاګان ګډېدل دا په دې کې شته بدې خبرې بد الفاظ
ته پکشته اغه الفاظ چې پختو يم نه منی شریعت خو پریګه ده سړی ګناه ته هڅي سړی ګناه ته هڅي اوس یو جنې په خپل خپل لګی چې پتاسه يم پتاسه دا بسی دا سبحان الله ده کدا ګناه ده او بیا چې لاوي چې بسوره که څوک دې ته ګناه وي دا ګناه مې کړی ده دا چی شی ده بلې دا ثواب ده یا مثال په توګه باندې داسې فاحش الفاظ داسې فاحش چې هغه عقل هم نه مني سیرت سره محترم یو حیادار جنې خو پرېږي دا چې یو حیادار مسلمان هم نه مني بله ولې نه مني زه یو سوال کوم د دې هغې زنانو د هغې نجونو نه چې دی پخپله په دغې فیلډ کې ځانونه دننه کړي دي او دغې فن کې لوبېږي ځانونو ته وایي ډمانې شوي دي د دې نه پوښتنه کوم چې او ډمې چې ته وایي چې دا ښه کار دی لور دې ولې نه هڅوې خور دې ولې دې میدان ته نه راوړې مور دې ولې دې میدان ته نه راوړې ځکه چې ته خو وایي چې جنت ته تک په دی دی نو دا خو د روح غذا ده ما ته یو چا وویلې وي دا د روح غذا ده ما ورته چې د روح غذا ده بیا یو کار ولې نه کوو ته وایي چې دې سره روح ارامېږي که نه یو هلتا د خدای ووایي او امیانو خبره برته نه کوي طلاق درته د ښځې درکړم خو تا دې الله ووایه زموږ د استاد خبره تا دې قرآن قیمې قیمې کړي هغه چې وخت ته قسم ورکوه تا دې قرآن قیمی قیمی کی ستا مور چې کله مړی د روح غذا ده که تا ورته سرته دانی لګولی که نه ته به د سړي زوی نه یې ځکه د روح غذا ده او یو قوم شته هم تر اوسه لا مسلمانان شوي نه دي هغې چې مړی وشي نو موسیقي هم پکې غږوي ژاړي ورته دې فیسبوک کې شیر شوې وه اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورئ ستاسو غږ راځي خورې مهرباني پوښتنه وکړئ اول پوښتنه مې وروره دا ده چې بیبا پس دا وخت چې ژوندی و دا پنځه کاله کېږي شهید شوی ده که څوک ژوندی وي دوه قربانیګانې وای کولې یو مې د پور لپاره یو مې د پلار لپاره یو مې د خپل ځان لپاره او پنځه کاله کېږي شهید شوی اوس مې مور یوه قربانۍ کوي هغې ثواب مې مور ته رسېږي او که پلار ته مې رسېږي دا چا کوه اوله کې دا کار خوری مریم تا قربانی چی مخی که ولی تا چوی شهید شوی داد سو گو چه دی که دا؟ پلار می که دا پلار می اوز دی پلار وفات شوی؟ او پینزه کارا کی که چه وفات شوی وقتا باید دو کنی که ولی هم می که مول لپاره یو دانا هم باید تپل دیزان لپاره اوز می مور یو دانا کنی زیدی سواب هم پلار ترسی گیا که مو تنی پوښتې وروره او پوښوم او دومره پوښتنه مې دا ده چې مونږ دوه خو ټاکیانې لرو ښه هغه هم په وینې باندې ورکړي یعنی یو بچی چې ده نفات هم چې ورته یې هغه څنګه ورته اخلو سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مفتي راځو دویمه ګناه ته نو ولا تقرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن الله وی چخکاری کپټی دا به پرې دی ورپسې الله تعالی فرمای والاثم والبغي ګناه به نه کوي دام الله حرام کړی ګناه به نه کوي ګناه ک وړی ک غټی ګناه ک د شپې وی ک د ورځې ګناه ک د نارینه سره وی ک د خزینه سره وی ګناه ک د کافر سره وی او ګناه ک د مسلمان سره وی ګناه که د خپل سره وي ګناه که د پردي سره وي الله دا حرام کړي ګناه ته الله تعالی ډېر په بد نظر ګوري خدا یاد لره رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګناه نه کرکه کړي مګر د ګناهګار نه کرکه نه ده کړې ګناهګار یې سینې ته نږدې کړی چې ته به دا ګناه پرېږدې دا یې نه دي کړي چې وکافره وځه زما دربار ته هم راځي ما سره د ناسته پاسم او کافر وځه امی سړی وایي چې ښه ربه ما په دې دنیا کې دا یو سړی کته ده د خپل در نه په دې ګناه وشړم ربه ته خو ډېر باریک بین ذات یې تا ته خو زما ډېر تاریخ معلوم دی ته به مې شړې نه دې وخت کې اوتومات دا سړی زړه کې یو فیصله وکړي چې ربه هسې مې هم جهنم ځای دی پرې چې دنیا کې خو دا د چا خبره چې ښه دا چیرې بیرې وکړم چې څه شی بس هغه څنګه سم مړکیږم ای دنیا کې خوار څه وشي کنه بیا ولته سره ګورو وې په سینه سم ورګاډي باغې سم ورګاډي نه ګناهګار به عالم سینې ته نزدې کوي ورته به وای
چې دا اعمال مکوا دا لري ک اصلاح د پاره ورته خبرې کې چې وروره ځان اصلاح کا مصلح به ځان جوړی صالح خو اسم دی مصلح به جوړی چې بل سړی صالح کی الله تعالی ورپسې فرمایي والبغیا ظلم الله تعالی حرام کړی بله ظلم به د چا سره نه کوي الله رب الجلال فرمي تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان مرستا وكي تاسو پنيكي كي او پا تقوى كي او مرستا مكوي ده خلقو سره پا ظلم كي او پا گناه كي زكا ده گناه آخری انجام ام جهنم ده او ده ظلم آخری انجام ام جهنم ده ودين بزانو ساتي اولاني گناه غنم ام زانو ساتي دنم دبل آیت مبارک چې الله تعالی فرمایي تاسو په نیکی کې مرسته کوي تعاونوا علی البر والتقوى سره تقوا دار جوړیږي ترته شابه افرین ورته شابه سي بچي کیا به سي ورته موږ استاد د معاشره دا چې څوک سره په سنت برابر وګ یو بل تاسو کې ان سو ته وګوره پټ کی ته وګوره ګیری ته وګوره ها یو ځکه طالب العلم روانو نیو ملګری دا زکه وایم دا بازی بازی تجربه شریکوم تاسو سره نو ما ته وی چې موټر کې ناسو ما ته کې مفتی چې پر سوال کوم بلې بو میګمو نفر کې مو یا خدای ما نه میفهمی چرا مرتل چرا ما دې نظر معلوم چرا ای میګه امرای هم شری خود مقایسه مسابقه داره که هم شری شمه قموی داره ای گفت که اسمن مو یم هم شری زیات شه مناس موټر کې خلګ ټول ها او خاند مورتل چې ام شیره خو په سر پټکې نه په سر یې ته پټکې په سر دا ام شیره دا ویختان چې دی کنه دا چوټی کړی دی او دغه خو چوټی منشته دا ام شیره ویختان چې دی نو هغه په صدر کې پټتی دغه صدر هم نشته او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چا چې ما په یو سنت باندې عمل وکړ د سلو شهیدانو ثواب دی په ویختانو کې درې سنت دي تا ته کوم یو یاد دی دا ستا چې اوس دي دا کوم سنت دی دا ته خو تور پورې کوې که نه چې هغې د خور سره مقابله کړې ده خو دا تا چې دا سر دی ویښتان دسې چوک کړي دا څه شی دی لما جمه وفره درې قسمه نبی السلام ویښته دي ولې په سنتو پورې خندا کې ورور سنت خو د پیغمبر دي ته چې نشي پرېښودلی بل سړی ولې نه هسې ورته بله مونږ چې په سنت یو سړی وګورو جنابي سیرت صاحب محترم دومره بدې ردې ورته ووایو چې د هغې زړه تور کړو د هغې سنت ته سبا ته بیا هغه نه کوي پټکي پسې خندا شروع ده چا یو غلطه خبره وکړه سي پټکی ورته یادوي مسلې پوښتنه چا درنه وکړه یاده درته نه وه او پټکي ته دې وګورو نه پوهېږي نه پوهېږي ملا صاحب نصرالدین پورې دا قصه مشهوره ده چا دې پوښتنه وکړه د مسلې هغه ورته ویل چې ما ته نه ده یاد دی پټکي ته دې وګورو مسله ورته نه ده یاد هغه دا پټکی راځي کوو د په سر کې خو دتې حال کړه ده چې یوازې دې پټکي ته داسې وګورې که نه د علم بنه علم خو په دې کې نه دا خو سنت دی که ږیره یو سړي ولیده یا داسې نازې به ځای کې وکتلې نو څه وایي بیا وایي چې هو ږیرې ته وګورو کار ته وګورو که ورته وایي چې ږیره پرېږده که نه په مخ ولې نه زه عزت نه شم کولی ساتلنش دوشي دروغ جن نسیره چه محترم اگر خو سنت دا کور کی چې د مور ناس داغي ولې عزت نکي اکور کی چې د پلار ناس داغي ولې عزت نکي دا یو خزه د پیدا کړي د عزت کې او داغي دوانو نکي ولې د پورستا خوایشات تړلي هغه دوانو خوایشات در پسې نه تړلي ما هغه تلغه تور کړي بله هغه سره نیغ نیغم کیږي او ما سره جاتې کیږي او ما سره ظلم کیږي ما دونه پیسې د کور تر وړل دا وکړه هغه دروغ جن بیا کروم بلار دی حق دار دی اړی کړه ورو اړی کاخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ زمو غا غوري اور مهرباني خو ری پښتنه وکړه مهرباني سلام احترام ته اور مونږ یې پاګه دا وا وایم د خاون مې دغسې هغه سمې چې هغه هغه کوي دیما هېڅ دغه شات کښې مې نه لري کېږي بېخي هغه سمې چې کوم هېڅ شات کښې مې نه لري کېږي داسې دا وخت څومره د مخکې لیدره ده چې شات هغه ځېږي تلیفون کښې یا مثال هغه لري څوم
سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړئ مخې ته ښه لازم موضوع ته مفتي جناب سیرت صاحب محترم الله تعالی ورپسې فرمایي والبغي بغیر الحق بغیا تجاوز ته میل کېږي یو انسان مه تیزی ته میل کېږي خو الله فرمایي که ستا حق ورپورې و او بیا دې تیزي وکړه نو دغه وخت کې بیا ګناه نه ده ګوره ځکه بغیر الحق ورسره وي که حق دې بیا کولی شي په دې معرکۃ الآرا مساله چې څومره ده په دې کې مقابل جانب یو بحث کوي بالمقابل د هغې جواب کوي هغې لګیا د دې رد کوي بیا واپس دې لګیا شي رد الرد کوي بیا خپل تایید کې نور احادیث پیش کوي یا اقوال پیش کوي د دې دپاره پیش کوي چې هلته خو معرکۃ الآرا مساله ده په دې به بحث کېږي مشکل نه لري حق دی ورپورې د ښځې او د خاون حقوق دي مثال په توګه باندې معاشري په یو بل باندې حقوق دي د کشرانو په مشرانو حقوق دي د مشرانو په کشرانو حقوق دي بغیر الحق وسره ځکه یاد کړه الله رب الجلال پسې فرمای و ان تشرکوا بالله ما لم ينزل به سلطان دې تفصیل تر ازو خود لنډ د میوخه د می تورزو ګران لیدونکو لنډ د ملرو چیرته مزه لخبرونی سره پات شي درنو لیدونکو به هم ستړي مشه مفتي صاحب رازو بلې ګنات جناب سیرت صاحب محترم الله تعالی فرمای و ان تشرکو بالله ما لم ينزل به سلطان الله حرام کړی دا مسله هم چې تاسو د الله سره شریک جوړ کړي ار هغه څه چې پاغي باندې الله سره دلیل نه دی نازل کړی الله جل جلاله سره په عبادت کې سوک شریکول په خالقیت کې شریکول په صفاتو کې شریکول د الوهیت په صفت باندې بله دا ناروا دي شرک فی العبادت شرک فی الدعاء شرک فی التخلیق شرک فی التصرف علما کرام دا ناروا دي نه بکی سمانه ته به دا عقیده لرې چې د عبادت لایق یوازې رب دی بله بل هیڅ څوک نه دی نبوت نبل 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 اعتراض هم شوی دی په مونږ مسلمانانو باندې هغه اعتراض دا دی چې تاسو وایئ چې د تیګو عبادت نشته د بوتانو نشته تاسو چې بیت الله طرف ته سجده لګوئ جواب دا دی چې مونږ طرف ته سجده لګو بیت الله ته نه لګو بلې نو جهاد ته قرآن کې الله تعالی فرمایي ولکل وجهة هو مولیها هر قوم لپاره یو جهاد معلوم دی څوک بیت المقدس طرف ته روان وي همدی بیت المقدس کې د دې دا رکنونه چې دي کنجونه دي هغه کې هم اختلاف دی عیسویان دي کې څوک یو طرف ته سجده لګي څوک بل طرف ته لګي چیرته مریم بیبي پاتې شوې ده څوک هغه طرف ته لګي دا اطراف دي بله موږ مستقیما عبادت د خپل رب کو خو طرف مو دغه دی ځکه موږ بیت الله شریف ته په صفت د ربوبیت نه ګورو که کتلی مې وایي بیا مو داسې ویلی وی چې ای بیت الله زموږ حاجت پوره کړه ای بیت الله تا ته راغلی یم بیت الله ته زما ضرورتونه پوره کړه موږ د بیت الله سره خبرې نه کوو په بیت الله کې هم د الله سره خبرې کوو بله او دلته هم د الله سره خبرې کوو الحمدلله رب مو مکه یو دی دا زموږ د رب حکم دی چې دغه طرف ته به تاسو سجده لګوئ ما به دیزی کې پیدا کوئ نو د دې وجې نه ځکه هر کال چې بیت الله شریف ته دغه کم غلاف بدلیږي په دې پاسه خلک ولاړ دي مشکل نشته په دې پاسه ځکه ولاړ دي ځکه ولاړ دي چې بیت الله شریف ته د خدای په نسبت څوک نه ګوري که کتلې په خدای څوک ګدريږي سو بیا ورپسې شرک په دعا هم دغه څه ده چې یعنی د الله نه غیر بل سړی په دعا کې داسې عقیده وي ولري چې څنګه الله پوره کولی شي داسې دا پوره کولی شي یو خو د چا نه غوښتنه ده غوښتنه دعا خو ناروا نه ده او چار چانه غواړي مشکل نشته د لاړ شي ژوندي سړي ته ما ته دعا وکړه د الله بیا د مړي نه دعا ناروا ده سړی مړي ته ځي
بابا ماته د خدای نه وغواړه. دا بیا ناروا ده. هغه په خپل ځای باندې دا مسله دا ناروا ده. که داسې یو سړی و چې الله د دې د نیکو اعمالو په برکت را باندې رحم وکړي، دا بیا توسل دی. توسل به زوات الفاضله زمونږ اهل سنت والجماعت مني. بیا ورپسې شرک فی التصرف. څنګه چې د الله په دې ټول انسانیت کنټرول دی، دغسې زما دا پیر دا ولی دا فلان دا فلان په دې ټول انسانیت باندې قدرت لري، دا شرک دی. دا شرک دی، د دې شرک فی التصرف وایي، دا به نه کوي. شرک فی التصرف ګوره، یو تصرف د پیرانو په ژبه کې، د پیرانو ژبه کې تصرف دې ته نه وي چې د خالقیه دغه صفت ورته ورکړي، د الله صفت ورته ورکړي. ځکه الله داسې تصرف کوي چې هغه که وغواړي نو حیات درکړي، که وغواړي نو مرګ درته راولي، که وغواړي رزق در باندې بدني، که ونه غواړي ولي بیا دا اختیار نشته. ولي چې څه کوي نو په دعا به کوي، الله د دې ژوند ښه کړي، الله د دې ژوند خراب کړي، خیره کوي دعا کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خلکو ته یا دعا کوي یا دښمن ته خیره کوي. دې دپاره هغه تصرف چې دی نو هغه د رب العالمین جل جلاله سره نه دی شریک، جدا مسله ده. بلې هغه دې ته نه غورځو. یا مثال په توګه باندې شرک په صفاتو، په اسماء صفاتو د الله تعالی کې، الله څنګه رحیم دی، دسې رحیم مونږ دا وګڼو مخلوق نه، دا صحیح نه دی. ځکه صحیح نه دی، الله رب الجلال باندې چا امر نشته چې ته رحیم جوړ شه. بلې په انسان خو د الله رحم دی، خو امر دی پې باندې ورته چې ته رحیم جوړ شه. نبی علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی صیف بما رحمت من الله لنت له، الله وایي دا زما رحمت دی چې ته دوی ته نرم یې. بیا د دغې نرم تعریف الله تعالی هلته کوي چې عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. هلته یې بیا وایي ځکه دغه رحیمیت صفت ورته الله ورکړی، خپل صفت ذاتي نه دی، او د الله جل جلاله خپل صفات ذاتي دی. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سموغه گاوری اوره ورور ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ. یو پوښتنه مې دا ده چې زور مسجد په بغل کې چې نوې مسجد جوړ شي، دا زور مسجد کې مون کولای شو د امام د فار یا د طالبانو د فار یو حجره یو کوټه جوړ کړو؟ بل پوښتنه مې اجازه شته؟ مهرباني مهرباني. غلام دستګیر اجازه درته واخو نو تا دویمه پوښتنه ونه کړه. که دې خوښې مفتي صاحب اخري ګناه پاتې که نه هغې تفصیل ته راځو، خو لیدونکو پوښتنې اخلو. سمه ده، راځو. ته جهانزیب پوښتنې ته، نو جهانزیب ورور پوښتنه کړې ده چې د لړم دم اجازه راته راکوي. داسې ده چې دمونو اجازه چې خلک اخلي نو هغه هغه چا ته ورځي او عامل ته کښېني، هغه ورته بیا اجازه ورکوي. بعضې خلک داسې اجازه ورکوي چې دونه تور مرچکي به وخوري، به ورته دموي که نه، به ورته دموي او دا به خوري. دا هسې دې ته راځو، کېدای شي د ورور پوښتنه دې تر څنګ وي، یا نور لیدونکو سره دا پوښتنه وي که څوک لړم وخوري څه پې وغوري. دا صحیح ده، دا صحیح. هر کله چې هر موزر شی، هر موزر شی الله دې د ټولو ساتي، خو که چېرته بیا هم تکلیف چاته راغی او مار وچیچ، لړم وچیچ، الله مکا یا بل درنده وچیچ، یا مثال په توګه باندې بل څه تکلیف ورته میلاو شه، نو دې دپاره یو څو آیتونه دا یاد کړي. یو خدا چې نبی علیه السلام فرمایي سورې فاتحه، د مرګ د مریضۍ نه غیر هرې مریضۍ ته شفا ده. سورې فاتحه باندې مار خوړلی دم شوی دی په حدیثو کې راځي، دې ته سورة الشفا وایي. ټول اورېدونکي په سورې فاتحه باندې دموي. دویم د دې سورې فاتحې سره سورة الانشراح یو ځای کوي، الم نشرح لک صدرک، دا چې وده فی سبعی وایي او وده فی ماښام، ماسخوتن چې کله ویده کیږي ځان ته اوبه کېده، وده فی دې ویلي ځانم دم که دا اوبه هم دم که دا اوبه اوس که، لږې اوبه په دې لاس کې واچوه، بیا داسې په دې ویښتانو کې دې واچوه، نو سحر او بد نظر د دې سره ختمیږي. دې سره به بل آیت سورې الایلاف قریش دا به ورته یو ځای کې، نو درې ځلې به ورسره دا ووایي. دا چې دې کله وویلې نو بیا به دا اوبه دم کړي او دا مریض به هم دم کړي، او په اخره کې به بیا دغه آیتونه لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم
حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم دقا سو آياتنا مخك ورس دروس شريف فينا وايا بدي دمك إن شاء الله الله تعالى بوت صحت وركي مننا مرسل پختنه دا ودا وي چي يوزي كي وسيدلو نظر منله كده دي زين لاړو نو دغه کار بو وکم د دې کور نه وستلی خو وس نشته بالکل خد نرغون دی بیکي دا نظرونه تاسو ډیر منئ مده خدای سره معاملې کوي خدای دا کارو شو دیسې حکم کدا کارو شو دیسې بو ته وکړه چې خدای سره اندی والی نظرونه مو منئ د سی وای چې ربا ستا پر رضا باندې به دوه رکعت موس کوم دګي پیسې نشته بله ستا پر رضا باندې به پنځه سپاره تلاوت کوم دګي پیسې نشته یا الله ستا پر رضا باندې به زه نور ګناه ته مخکوم خزې رجوع کوم تکړه او روجم کول شي خو هغه کې به دومره سیرت محترم دی خدا منی خو لیکن الته د خاون حق ته په خولاندې کې کله شي خاون د اجازه ورته نه بیا په ګناه کې واقع ده بله زه دې وجنه تا نظرونه مو منی ډیر صدقات منی هغه خبره ده نور باقی چه نظرونه معاملات د الله تعالی سره مکوي عبادتو کې مالی عبادت مو منی زکه دې بیا وس نه در سره ډیر اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غاوري بلې تاسو غږ راځي مهرباني پښتنه کوي خوري سلام تاسو سلام مو چې غوښته لرو غوډه خوشاله وي علیکم السلام مهرباني سره تر زما د پښتنه چې زموږ هغه پښتر ته هغه کاري خاص او انا چې له خاص چې زما پلار او چې کوم څه نه چې خاص دی چې له ګاډي څخه ورته په لو ځان دي معمولي لږ زخم شوی دی او دې چې زموږ دی علي سلام صلی الله علیه وسلم مبارک برحم ده او دغه څنګه یو موږ دې خپې وي چې اوس د دار کې یو کنا مرجان نه غي صاحب ډوړ جهان نو سرکار کوم صاحب سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مفتي صاحب راځو مریم پښتنه ته دا وایي چې پلار به مې چې قرباني کول نو یو قرباني ځان ته او یو زما مور ته پاره کول اوس پلار مې شهید شوی دی نو مور مې قرباني کوي دې ثواب چاته رسیږي مور که قرباني کوي نو دوه حالتونه به خالی نه وي یا په دې مور باندې خپل واجب ده نو چې کوي بس مور ته ثواب رسی او دعا کې ثواب کې ټول ته شرکت ټول امت ته کوي ثواب ورته ورکړي یا به دې نفلي کوي نو چې نفلی کوي په دې کې بیا دوه حالات دي یا به د ځان د پاره کوي اوس د نظر پورې تړلی دی یا به مړي پسې کوي نو که چېرته د ځان طرف نه کوي ځان ته نفلی کوي خبره ده که مړي ته کوي هم ښه خبره ده خو که بیا چېرته مړي ته کوي بیا دوه حالات دي که مړي وصیت کړی و چې ما پسې به قرباني کوي دقه غوښه په کور کې نشي خوړی او که چېرته مړي وصیت نه کړی مړي وصیت کړی نه وي او تر پسې خپله کې عامه قرباني دی بیا خوړلی شي بله پوښتنه د دوه خوسکۍ مچا ته ورکړي دي یو بچی بیا د هغوی دی او یو زموږ چې لنګي شي وې سود کې خو نه راځي نه ناروا دی سود جدا مسله ده خو ناروا دی دا ښه دا مفزي الی الفساد دی ښه سمیه وایي چې په خاوند تل شک کوم چې څومره خواري کوم چې زړه نه دا شک لري کوم نه لري کېږي نو دا مشکل خو د ټولو خویندو دی داسې خور به نه وي چې هغه شک به نه وي په خاوند باندې قزم چې ناسي کنه که چېرته خاوند په ځان باندې ګوتې موتې وویل شک مې شو که خاوند چېرته کومه ورځ سې غلی راغی کېناسي وي شک مې شو پهې لکه چې دا څو ورځې سترګې دغه دي بل ماډل دي او بل ماډل دي دا شکونه خو شته دا خو د دې په برخه رسېدلی دی که نه نو دا بعضې بعضې ځوانانو لکان خو بیا ډېر سخت ډارېږي هم ته نه دغې وخت کې چې کله ورته وي چې شک مې دی ورته یو سل او اته ویشت قسمونه کوي په یو خپه باندې شکونه دې څوک په چا باندې نه کوي ځکه شک په اسلام کې ناروا دی خو ګمانونه کوي په خاوندانو باندې خوشاله زندگی سره تیروي کته شک کې کنه کې مثال درته هم سره محترم کته شک کې کنه کې چې د بل خزه کړي د شک په دیوزل حقیقت شي وي به کی قصه خلاص انا خو خبره ملایکه په امینو کی ملایکه په امینو کی قصه به خلاص شي کته شک کې دی الګ بل وادنه کو چې ته شک کې کنه هغه به چې دا سه شک منه په منی باندې وړدلم چرته نه بل وګوره اسم شک خو روان شک پرې چې یقیني شي شف شف نه شفتالو شکونه مګوي د خاوندانو غوګونه مراوي خوي موږ سره بازي بازي ځوانان دلته مشته کنه bale دا شکایتونه کوي موږ ته کنه بازي ډیر دي باتورانو غوندې کنه کور کې غږ نشي کولای کله چې کور نه زنګ راشي اول سلام وکړ تا کنه بعد به سره وکی کی کنه پاکستان ورته سلوټ وای کنه bale زه وای مسیرت سه محترم شک خشه نه ده همیشه ده پاره یو سیس کا شک وی ګوره ګنای او دې په شک کوي دا ګونه دا خزي به یو بل باندې کوي وای خو سم ښکارا دی خزو کې دا پټ پټ وای ښکارا دوی نه مني ښکارا په دې باندې هیڅ امکان نه لري
امکان لري نو چې آلته وې چې بخکارې زنه پرې ده ها یو زنانه خپل شکایت کوي زما سر درد کوي پخې مې درد کوي غوګونه مې کار نه کوي سترګو نظر مې کمزور دي غاخونه مې درد کوي لاسونه مې سم کار نه کوي پخې مې درد کوي او خېټه مې خرابې او دا وګې مې درد کوي ټول شپه چې وهمه نو مال تا کې سم کم زیاده به وی باندې کیا خو زړه شي خلک من تعويذونه کړي او تعويذونه کړي نو مې تا کې سم کم زیاده یو زم را کې سم نه دي مال خاون ته اجازه ورکړي چې بل وادي کولی په ما سره چل شوی خداغي مقابله کې زما سره چل شوی دی او چې په خپل ته پښتنه و کې کسړې ورته چوبر اواغله چې پاسي کې بجو شل افسوزونه وکړي ولی نشم پاسې دې سر مې درد کوي سړیا ته راځي شل امرونه دي دي خزه سید خزه یو ته یو خزه پوکم چې تاسو خدمت کې زما وکولې په ما سره بلاله کې درې ده نو داسي شکونه مکوي که شکونه کوي ګوره دا خاوندان په خپل را پاسيږي بل وعده ته تاسو دی په خپل مایره کوي ته د سي محبت وکړه د خاوند سره چې دغه خاوند د بل خزه نوم په خپل باندې وانه راځو غلام صغیر پښتنه ته وایي کچیر ته یو زوړ مسجد او د دې زوړ مسجد خو کې نوې مسجد جوړ شي دا زوړ مسجد کې یا طالبانو ته یا امام صاحب ته حجرت جوړه کو سيد نسب هغه مسجد مقصي حکم برقرار ده داغي عزت بکی آ کا طالبان پکې درسونه وي ته درسونه د پاره جوړه شو خو بیا هم کا طالبان پکې سملی نو ادب او احترام به مق قصې ولیک څنګه عین مسجد چي ده داغي د بکی کور د مناسب تنشي جوړیدل څه چې هغه مسجد ده به د پاسه مرته کور نشي جوړولې ک جوړي او د خانو د پاسه به جوړي زمونه مسجد حکم چي ده شریعت دا وي چې د فرش نتر عرش پورې یو حکم لري مسجد ده مسجد ده لکه څنګه چې بیت الله د فرش نتر عرش پورې یو ده همرا وی چې دوی غټ سروي اخسته اختر د پاره قرباني د پاره څوک سپ کې شریکان دي کله چې موټر ته خيږي یا کوزي په دې ټیم کې لګون دي زخمي کیږي قرباني خو نه ده خراب هیڅ خبره نه ده هغه لګ زخمي شوی ده کله چې سروي خپل ورانه کړی مشکل نه لري نو خامخا چې سړی ورانه کې سزا خو بخوري وې چې تیګ اخلي ځان په اوله ملامت ته سوق bale نو چې ده لغه تواري نو ته لغه دقیق نشته ولا چمک او قربان اصل چې جوبل شي اجو بلیګ مشکل نه لري ها کچیر ته داسي وي چې خپې بيخي غټه ماته شي وي بچو دا موجود بل پدې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک برخه هم کړی ده او څومره زمونږه اوریدونکې چې دي یا زمونږه مالدار ورونه دي چې الله تعالی ورته وسور کړي برای کرم خپل طرف نه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پسیم صدقه وکي او دغه قرباني وکي ځکه امام ابو داود رحمه الله ذکر کړی باب الاضحيه عن الميت او باغی کې به دغه حدیث د حضرت علی سره نقل کړي چ علي سي بده قرباني کوي چې دا ولي ماته نبي رسول الله عليه خو سي وړل علماء شته غوي پیغمبر اسلام ته مکه کوي هغه تاسو ته ضرورت لري قرباني ته هغه د دې خپل کار دی ولي ضرورت د نبي اسلام ګوره یو دا چې ضرورت د نبي اسلام په دې چې زمنګ دي سیستم محتاج دي قرباني ته یو دا چې منګه په دې کې برخه پیدا کوو bale نبي اسلام و سلام د دعاګانو د انسانانو نه د سید چې الله ورته چت مقام ورکړي خود دین مستغنی نه ده bale ولی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وی چې آت محمدن وبعثه مقام محمود الذي وعدته ولی وی چې ما ته مقام محمود غواړي نبی رسول خود واته سم ضرورت نه لري ولی مقام محمود غواړي امه ته وکړه چا دا ویلې مقام محمود ما ته پاره غوښته هغه شفاعت مو واجب وګرځید نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې معنی نه چې هغه ته محتاج دي من دې ته محتاج یو چې د نبی علیہ السلام په محبینو کې راشو محبت اے نبی علیہ السلام زموږ محبت ته ضرورت لري مېس موږ دغه محبت ته ضرورت bale زکه چې دغه محبت کې الله خپل محبت غخته ده او مهمه ده چې د نبی علیہ السلام په محبینو کې حساب په محبت دای مهم ټکی دای مهم ټکی ده او دا محبت ده bale چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک اے نبی علیہ السلام په دوه قرباني کې ولی خپل امت ته طرف نه او یو د خپل طرف اوس امتی ته چې الله وځ درکړی ته ولې نه کې ګوره جناب سیرت صاحب محترم باز ورونه دا و چې باز مولوی صاحبان و چې میکا و باز ورته شرک وای الله اکبر شرک ته ګوره دی ته ګوره شرک ته ګوره دی ته ګوره دا مګه کار دی زمون کلی کې وسړیو هغه به دماغ کې فرق هغه بل ونه ځول نام زلزله زیزونه زنه امنو چا ورته چې الله کده ته څوې هغه ته لازم خپل کار دی خا اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک صحابي ګوره په خپل نبی اسلام دوه قرباني کوي یو یو امت ته وکړه یې خپل وکړه صحیح شو ځانته اوس چې امت ورته وکړي کې منع سره دوی ما دادا چې حضرت علی صاحب دوه قرباني کولې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک صحابي او تنه پښتنه کې دا ولې کې وای ما ته نبی اسلام امر کړی چې ما پسې کاوه نبی ادي سوې و چې دا شرط دی خنو بیا دی ولې کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په شرک باندې چاته امر کوي نه په شرک خو چاته امر نه کوي خو شریعت دی
دا خبر غلطه ده بالکل کولی شي قربان امام بو داود رحم الله مستقل پدی باندې بحث لیکلی او باب پټړ مننه مفتی صاحب دا چې د خبرونه د پښی بي د لتاس مننه کور مننه ګرام لیدونکو لتاس هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تربيات ساس پدرانو حضور کې حاضرې ګو تر هغه په لو یو مهربان عرب سپارو هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسه لا لدلمو مننه